بايك کې پېټرول ختم شو من ته وي تاسو ګاډي تکې نه یو اجازه در له بايك کې پېټرول اچو مور اعظم مړ نه د سي مرګري خو سرګي تور کړی ماشا الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بس بیا د دې پرونی سینو ولاګ سٹارټ شو نو پرونی ولاګ خو تاسو کو دی چې پرون زاهد الله خان د واده شاپینګ هم کو بس بیا ز بهریا ته لاړم بیا په برډے کې مشروب شون مال زنن به شاپینګ کو سنډے ورځ دنه خو نن بیا د کلینه ملمان را روان واجد خان ګله دا غیر ورجو کې تر روان دل تر روان نو غیته مې اوس د اوس پورې ویټ کوم منګ در روان چې اسلام آباد ته را انټر شو مطلب ما د زید الله سم پلان کینسل کو بل مرګری سم پلان کینسل کو چې اسلام آباد ته انټر شو وینې زمنګ بل څه کار دی بل چرته زو ما خام به ملاوي واجد راستا دریم زل له ابل زل په 14 اگست کې مرا باندې پلان کینسل کړي په هپی نیو ایئر کې چې راتل پلان را باندې کینسل کو راستا دریم زل له بچې تاسو ملاوي شم ګور نو اوس خو هغه لاړ بل چرته زید الله خان دې کالو کو بس درلو بچې تاسو خواله نو اوس خوغو لاړ بل چرته نو اوس به ورته مونږ خپل کارونه وکړو ماښام به بیا واجد الله ګلې څه ګپ لګو نه راځي دا زمونږ پېټرول ختم نی مروه تېره ده مونږ له په ګاډي باندې دیکه راکوي مروه دې مونږ اوس په ګاډي دیکه راکوي چا با څنګه به راکې به راپسې نه بازارې کې هغه دی بچیا په بایک کې پېټرول ختم شو مونږ ته وي تاسو ګاډي تکې نه یو اجازه در له بایک کې پېټرول اچو مور اعظم مړ نه داسې مرګري خو مروته ده ته ودرې کوم څه ورجو انا نو قربان در نه شم انا زار در نه شم انا ای ای نو مرګری دې سي پکاري مړ یار څنګه نو پکې مړ دا وګوره کنه یار زړه دې رااله خوشاله کومه دې خلکو ته دې رااله السلام علیکم سلام علیکم واده لگ سامان بھاری کا موسم خراب دے واپس ہی کے برابر کنفرم بارہ زاہد خان بس وس رالو ایف سیون تا دے میں نے صرف دکان تھا منگوائے دے سوا مشورہ ہو کچھ دل تخت زچرتا ملاوی هغه دې نر بچې ډایرکټ خپل سی د دکان ته نستلو لایټر را واغستو کپڑو ته اور ورته کو د دې نه بل ښه جوړه نشته دی مال ظالمه دکان ودر نه ټول اور والی نی څنګه پته ولې دا فیور دی اور یو هغه چې کم ده کنه دغه کړو کنه هغه شاپر شاپر ته جوړ شو کنه پولیسټر دا سر شو بس د کپڑے سوځیدو نه بعد اخر خپل گاګ جوړ کو ایو جوړم تیر واغستلا مخ کې بنور ان شاء الله ګور اوس په والتا ورځو نور شپ دا بس منګه لا شاپینګ سٹارټ کړل نه یو جوړه مو غسته دغه د واجد خان کال را لې وی چې لکه منګه وزګار شو شاپینګ مو کو نو بس بیا مشران ورسو نو دی د وج منګه غدل تمال سي انتظار براته کین نو بس سیده مل تزان ور ورسو ویډیو میډیو مې ونکل ورته وزګار نشم ډیر په سپیډ کې لاړه مال سي انتظار برادل تکیا نو بس بیا تم بس مشران نو ګپ ما په مور سره ولګو بس روټي موټي مو خړه لغو مو دکل بس ما واجد خان دی بیا رغو ته مونږ چکر بو شپې 11 بجې مونږ لیفټن ته بلال شو واجد خان خبرانه مال سار جی خو زه راشه دا یو شپه د دې کې غلګ وګرځوم نو بس بیا لاړو لیفټن ته وځه دی بلال را کې راته یار پېټرول ختم شو غوا دا پمپونو والا بس نه ویلو به شروع کړی دی هلمټ نه بغیر پېټرول نه ورکې دې دې کسان هغه روان دی هغه بس دیکھا ستم سوالو کو ہیلمٹ را کو اس اور شو پیٹرول بوا چو خوش پتہ نہ لگے دے سم مطلب شو بس نوی نوی زامونه دین اللہ دے خیر کئی بس اس بدین آباد اور شو دے خیر سیف ٹائم شاپنگ میں انشاءاللہ سبا کو او بس دا سڑے دے دا گور دی دے لاسٹ زما چلے شرمے کے دا سڑے دے جدی دا وجہ ما دری سلور زل پلین نے کینسل چا واجد خان واجد خان غدا دے خا بس دا اوس واجد خان گلا مشران ور سدی روٹے موٹے مو کھڑ لا گوم پ کیمرہ کے بسل تا کور کی چم لاو او مونږ تیر آلو مونږ ول چکر مکر بو نو سره د میکډونلډ ته آیس کریم خورم چرته روانې منډې وې
بچستان خدا کار وباسم کنو چی پلین ما زما بولوک کی ونمو چی پلین کینسل هغه وسو واجب بس ورلو سم ایس کریم روا واستل لو بدین بعد من نور ویډیو نه د کلی زکن نه ټول ویډیو ترتیب د سیګرټ وړو د غیر پر معذرت او غم د چا د ودی واجد خان د وجه بس یار دا وځ مونږ نه ویډیو ان شاء الله په بل ویډیو کوم ملاوی ګو دغه پر ټټا بابا الله پمان